نن په خپرونه کې مو د افغانستان له نامتو لیکوال او څېړونکي ډاکټر څېړنوال عبدالغفور لیوال سره د لرغوني سیستان، نادعلي او زرنج اړه چې د افغانستان تر تاریخ وړاندې دورې د انسانانو د ژوند کولو مهم مرکزونه و بحث کړی دی. ارواښاد استاد احمد علي کوهزاد په خپل کتاب افغانستان د تاریخ په رڼا کې چې د ښاغلي اورنګزیب ارشاد لخوا پښتو ته ژباړل شوی لیکلي، کله چې د افغانستان شاوخوا د سیند په سیمه کې د اندوس مدنیت شمال لوري ته په هغه غونډیو کې چې د آمو د سیند په ښي غاړه کې پرتې دي د آنو مدنیت او همدارنګه د ایران په خاوره کې د سیالک او جبال مدنیتونو باندې څېړنې شوې وې او د یادو سیمو او مدنیتونو تر تاریخ وړاندې دورې د انسانانو د ژوند په اړه ډیر لرغوني اثار او په زړه پورې معلومات ترلاسه شوي وو. خو هغه مهال د افغانستان د خاورې هغه نقشه چې د لرغونپوهنې په پلټونو یعنې تر تاریخ مخکې دورې پورې اړه درلودله سپینه پاته وه. له نیکه مرغه په 1946 میلادي کال کې فرانسوي لرغونپوه پروفیسر هاکن چې تر تاریخ وړاندې دورې متخصص وو او هغه وخت په ایران کې د لرغوني زمانې د اثارو په پلټنې باندې بوخت و، د لومړي ځل لپاره د قبل التاریخ دورې د څېړنې او پلټنې کار د هلمند په سیمه یا په بله وینا په افغاني سیستان کې طرحه کړ او د هلمند د نادعلي په شاوخوا کې چې د زرنګ یعنې د سیستان د پخواني پلازمینې یوه مهمه برخه خرابي او کنډوالي پکې شامل دي، په دوو غونډیو سرخ داغ او سپین داغ کې کیندنې پیل کړې. په دې اړه د هېواد نامتو لیکوال او څېړونکی ډاکټر څېړنوال عبدالغفور لیوال وایي: د استاد کوهزاد د ګزارش له مخې د لومړي ځل لپاره په کال 1946 کې فرانسوي لرغونپوهانو هر یو ګریشمن او هاکن دلته په دوه حوزو کې څېړنې پیل کړې. لرغونی زرنج د سیستان د هامون په ختیځه څنډه کې واقع دی. دلته یو کوچنی هامون شته چې په اوسنیو متونو کې زیره یادوو. دا زیره د زاریو د یو کوچني سیند له نامه څخه راغلی و چې دا د هلمند د وادي څخه بیل شوی و او شاید دا د لرغونو انسانانو په لاس دغه سیمه کې لومړنی جوړ شوی کانال هم وي. همدا زاریو وروسته زاریانګ، زاریانکه او زرنج شوی دی. بیتلیموس درنګي یا درنګیانه هم یاد کړی دی. لرغوني زرنج کنډوالي په نادعلي کې د دغه ښار لرغونی عظمت څرګندوي. نننی نادعلي یو داسې سیمه ده چې د لرغونو کنډوالو په سر په وروستیو پیړیو کې د پوځي چوڼیو د جوړېدو له کبله هغه لرغونې سیمې او راپاتې آثار تر نویو جوړښتونو لاندې ښخ شوي. مثلا د لرغوني سیستان د مرکز زرنج اصلي موقعیت دا دی او د لرغوني آریانا له ډېرو مهمو ښارونو څخه ګڼل کېږي او یو مهمه لرغونپوهنیزه سیمه ده. د نادعلي او کنک دا اوس چې د کنک ولسوالۍ ده، د دې سیمو ترمنځ له دغه زرنج پرته ګڼې نورې داسې سیمې هم شته چې ډېر تاریخي لرغون ارزښت لري او داسې ښیي چې زرنج یوازې یو واحد ښار نه و بلکې د کوچنیو او لویو ښارونو یوه مجموعه وه. دلته ګڼې آثار راپاتې دي او یو شمېر ودانۍ هم راپاتې دي. جالبه دا ده چې په دې سیمه کې هم هماغه د کالکولیتیک یا 2000 قبل المیلاد نه چې تر اوسه 4500 کاله پخوانۍ دوره ښیي. دغه سیمه په دغه دوره کې هم ودانه وه ځکه چې د لومړیو فلزاتو او حتی د نوي ډبرپیر یا د ډبرو څخه د توږل شویو آثارو وروستۍ نښې هم دلته راپاتې دي.
همدارز ارواښاد علامه پوهاند عبدالحی حبیبي د افغانستان په لنډ تاریخ کې چې د ښاغلي عبدالودود کرزي لخوا پښتو ته ژباړل شوی لیکلي چې د فرانسوي څېړونکو لخوا د هلمند د نادعلي د سرخداغ غونډۍ چې له کرهنیزې مځکې نه 30 متره لوړه ده 12 متره ژوره وکیندل او تر میلاد 1000 کاله مخکې آثار ورڅخه ترلاسه کړه. فرانسوي لرغون پیژندونکو هغه مهال ویلي وه که دغه غونډۍ 21 متره وکیندل سي کېدای سي چې تر میلاد 4000 کاله د مخه شاوخوا آثار پکښې وموندل سي چې د سند بین النهرین او مصر پخوانیو مدنیتونو ته نږدې دي. په دې اړه ډاکټر څېړنوال عبدالغفور لیوال وایي په نادعلي کې د فرانسوي څېړونکو لخوا د ترسره شوو څېړنو په پایله کې داسې ودانۍ کشف شوي چې پخې خښتې پکښې کارول شوي او ګڼ شمېر نور تاریخي آثار هم پکښې ترلاسه شوي دي. ګریشمن فرانسوي لرغونپوه دغه سیمه د دوو مبداو انجام ترمنځ مطالعه کړې ده چې یو رأس سرخداغ او بل خوا ساروتار غونډۍ پرتې دي. د دې سیمې ځانګړنې څه دي؟ د دې سیمې ځانګړنې دا دي چې د لومړي ځل لپاره د کوچنیو خښتو کارول دلته شروع شوي دي. حتی د ګریشمن په څېړنو کې دا ښیي چې دلته لومړی ځل لپاره خښتې پخې شوي، یعنې د پخو خښتو ودانۍ پکې موندلی شو او د خښتو سایز یې کوچنی دی چې دا منحصر په فرد ډیزاین ترې جوړېدلی شي. د لومړي ځل لپاره دلته داسې کوچنۍ خښتې کارول شوي دي وفا صاحب چې د ستونونو له څلور کونج جوړښت ترڅنګ ګرد یا دایروي ستونونه هم ترې جوړېدلی شول او دا د دې سیمې ځانګړنه ده. دلته د ډېرو پخوانیو انسانانو په لاس ډبرینې او لومړنۍ فلزي یا اوسپنیزې یا هم کلالي پخې کاسې، غابونه، غور یا هاوان هم موندل شوي دي چې دلته ښیي پخوانیو انسانانو د ظروفو د جوړولو ځانګړي کارځایونه درلودل. لومړي ځل لپاره داسې کلالي لوښي هم موندل شوي دي چې د اوبو د څښلو لپاره استفاده ترې کوله او سرپوښونه یې درلودل. یعنې هغه وخت انسانانو د پاکو اوبو د څښلو لپاره د اوبو د لوښیو سرونه پټول او د سرونه یې هم یا د سرپوښونه یې هم منقوش او ډېر ښکلي جوړ شوي دي چې دا د افغانستان په ملي موزیم کې خوندي وو. هر ګوره که د پیښو څخه ځینې برخې ژوندۍ پاتې وي. ارواښاد علامه پوهاند عبدالحی حبیبي د افغانستان په لنډ تاریخ کې لیکلي کوم لرغوني آثار چې د هلمند په نادعلي کې د فرانسوي لرغون پیژندونکو لخوا کشف او ترلاسه شوي لرغون پوهانو هغه په مارو کې د آنو مدنیت، په لویدیځ کې د کاشان مدنیت او په جنوب ختیځ کې د سین مدنیت د موندل شوو آثارو ته ورته ګڼلي دي او له هغو څخه دا نتیجه اخیستې چې د انساني مدنیت د دې دورې لویه صحنه د سیند له وادي څخه نیولې بیا د نیل تر سیمې پورې د افغانستان په ګډون پراخوالی درلودی. ښاغلی لیوال وایي چې د تاریخ په اوږدو کې د لرغوني سیستان تاریخي او لرغوني سیمې ته د بېلابېلو یرغلونو په نتیجه کې ډېر زیات زیان اوښتی او د ګوډ تیمور په وخت کې هر څه له منځه ولاړه. له بده مرغه دغه سیمه په 1384 میلادي کال کې د ګوډ تیمور لخوا ویجاړه شوه او د سیستان لرغونی بند چې دغه سیمه یې سمسور کړې وه او د ټولې سیمې د غلاتو په کندو یې اړولې وه. د دې په ړنګولو سره یې دا سیمه په وچه دښته باندې بدله کړه او د یو لوی مدنیت لمن یې ور ونغاړله. ډاکټر څېړنوال عبدالغفور لیوال وایي چې د اوسني هلمند د نادعلي له څېړنو او پیژندنې پرته د لرغوني سیستان پیژندنه ناممکنه ده. زه فکر کوم د نادعلي سیمه د سیستان د لرغونو مطالعاتو په برخه کې تر ټولو اصلي او مرکزي سیمه ده چې پرته له دې چې دغه سیمه وپېژندل شي
سیستان پیژندنه ناممکنه ده. دغه سیمه هم د لا نورو ډیرو مطالعاتو، کیندنو او څېړنو او رابرسېرونو وړتیا لري چې هیله ده د افغانستان د ثبات سره دلته نور کار هم وشي.